Assalamu alaikum minawalo zaim youtuber Nemat Roshan taso gore zama youtube channel umed de chi tiktok po mazo ki bayo nan zamung de video topic de ziyad kasan ma tha message kai ya comments ki chi mang da khpal facebook account na tol print pe yozal sanga khatam ko ye news po zama sarda malumat nu khos da bilkul possible da taso pe yozal bani tol print khatma wa shi aw ko taso gwaade chi zani print ze predama aw no tol khatam kum no hagasim kawale shi no zita sanan total tariqa kar badi video ki kam chi taso ba all print yani sanga unprint kawai pe yozal bani ya taso unfollow kawai unfollow kawem shi unprint kawem shi yani total clear kawem shi da bilkul possible razi zu do mobile screen ta zita sta shukum chi da sanga ki da khuda gan mak ki wulu ke shanda ki arz de warz da sanga ta sta pata bahar video ki ta sta no da si us hum waim chi su hum first time the video guri aur chao sa pura name subscribe kar le no jan sara subscribe kai aur video kho khashwa no video hum like aur malgaro sare hum share kawe shai no razi zu do mobile screen ta chi da process ba mang sanga ko let's go ta su bakhpal mobile ko lao ki sangam chi mobile ko lao ko no lal bashi play store ta aur play store ke ba search kai m o n o k i t ta chi search kai nzal ta bata su ta mukhtalif application ra shi ta su ba padi application da guri دا باندې با کلک وکړئ دا چې تاسو کلک کړئ نو د قشان ته کې بس تاسو یو اپلیکیشن راشي دا په خپل موبایل کې انسټال کړئ نو زما سره انسټال لیزي سمپل اوپن کوم چې تاسو څنګه اوپن کړئ نو دلته به اډز مرز راځي اډز بس سکیپ کوي او دلته به تاسو ته بالکل د فیسبوک په شان شکل لاشي اغا کې با خپل آی ډی لاګین کړئ دا اډز دی دا په راځي دا بلک سکیپ کوي دا بلک برداشت کوي ځکه چې دی اپلیکیشن مقصد دا کوي چې تاسو باندې اډز وګوري هغه ارننګ وکړي نو دلته به تاسو ته فیسبوک په شان یو پیج راشی اگے بتا سو خپل آئی ڈی کولاو کی ماپ کی الریڈی آئی ڈی کولاو کله زتا اس تکیا ما چی فیس بک پرن با څنګه ختم نو دی دی لبدا سوراشی دا لګی دی ویو آل یعنی ټول وګوره مطلب دا چې ویو آل دی کی مختلف چیزونه دی چې سټوري به څنګه ډیلیټ کی او ټول پوسټونه به څنګه ډیلیټ کی ټول پرن با ان فالو کی څنګه خو ز خپل مین ټاپک تر اعظم چی ټوټل پرن با څنګه ریمو کی نو دا اپشن تاسو کتل شي دلته تاسو د کلی دی چی ریمو آل پرن نو ٹوٹل پرنٹ ری مطلب دا چتا ٹوٹل پرنٹ ریمو کول اشن پدی باندې کلک کو ٹاپ ٹو اوپن پدی چ کلک کو بیتا سو اپشن در کئی ریمو آل پرنٹ نو پدی با کلک کو گئی پدی چ تاسو کلک کو دلتا بس تاسو ٹول ملگری چکم دی کم دے سپرن اے ٹو زیڈ ٹول بب کرا شین دا با ٹول سلیکٹ کئی ان پ یو زل بس سلیکٹ کی بابل آئی ڈی کی تاسو یو یو کس با پرنٹ کو یو غت بور زیو پروفائل تب نو زیو بے پرنٹ تزیو بے ان پرنٹ تزی نو پدی کی بدا سو ٹول چکم دے پالو دا ایڈز بس سکپ کوئی بار بار کی ایڈز راضی ان ټول بتا سکن سلیکټ کای ادا غشانه کی او کم ملګری ته غالي چې مطلب داس ما کلوز مرګره داتې بچي یا ته دا بچي داس ته هغه هم تاسو بچ کول شي مثال په تور زوس دا ټول ډیلیټ کوم دلته په ډیلیټ اپشن باندې کلیک وکړئ ډیلیټ اپشن وي مطلب دلته به تاسو ار یو شور ټو ریمو پرنټ وتا په دې مطمئن نه چې خپل پرنټ ریمو کې یس نک مطلب موږ شور یو اوکے به پیو اوچ اوکے پیو وای دا غشانته کې لګ صبر به وته وکي او ډیلیټ پرنټ شروع بشینو دا با امداغ شانتا کی پچو سیکنڈو کی بس تاسو پرین ریموو شی دا تاسو کتے شی تاسو بارا پرین پر یوزل بانی ریموو شو تا پانچ سو ام سلیک کوئے شی سو ام سلیک کوئے شی ازار ام سلیک کوئے شی پانچ ازار ام سلیک کوئے شی بدقا طریقہ بانی ما تو ٹول پرین ریموو کے نو داگا ویڈیو اس تاسو دا پارا سپیشل چی تاسو با پرین څنګه ریمو کوي بدی طریقه تاسو ټول پوسټونه هم ډیلیټ کولای شي نو امید ده چې ویډیو مو خوښه شوی نو کو چاو سه پوری چینل نه سبسکرایب کړئ نو ځان سره سبسکرایب کړئ او کو ویډیو مو خوښه شو نو ویډیو هم لایک او ملګرو سره شیر کړئ ملګرو نور ویډیو ګان سره الله حافظ